بسم الله الرحمن الرحيم زنن لکی چې د مور چکم نه نوجوانان د کوم پیسکو ال ام پوسټ د پر دوه اپلای کړي وا هغه اپلای چې دوه کوم مرحله وار ته ریټن ټیسټ او فزیکل ټیسټ هغه چې دوه سوبې چې ټاپ کړه دا مور الحمدلله لکی مروت چې کوم 200 په پوسټ نه دی په میرټ باندې هغه چې لکی مروت نوجوانانو دا کړه ټاپ کړه او چې خپل اوپن میرټ راغلی وو هغه باوجود چې کوم مور پیسکو اعلی حکام مورا په دې شدید الفاظ سره مزمت کو چې دې مورا لکه ځلې یو غریب پسمانده ځله ده چې دې غریبان په خپل مهنت بل بوته باندې خپل ټیسټ او میرټ چې راغلی وو هغه میرټ دوه داسې وکړه چې هغه مطلب چې ډیسټریکټ وایز ډیسټریبیوټ کو مورا لکی چې او خپل چې 76 سیټان دې مورا لکی حق جوړید هغه حق چې مورا 21 راکړه چې کم صوبایي میرټ چې مورا 200 کسان په ټاپ باندې وو هغه حق مورا وخړل هغه کې یو غیر قانوني طریقې باندې لانکي دوه ته قانوني تور دا حق نست دا رائټ دا چې چی پیس کو د اوپن میرټ سیټان مطلب دا ډیسټریکټ وایز یا سرکل وایز دا تقسیم کی نو موږ شدید مزمت کو د چی پیس کو نه د مطلب چې فیډرل منیسټر چې کوم توانای دا او سره پرایم منیسټر نه چې دې چې کوم دا غلط هغه شوی دا د کوم پوسټو چې ال ام چې انو جوانان بې روزګار چې کوم دی ورازي وزیر اعظم پرایم منیسټر یو ویژن دا چې موږ به د نوجوانانو ته روزګار ورکو هغه روزګار په اوپن میرټ باندې دونه حق واخیست دونه چې هغه زبردستی او یو فراډ په ذریعہ باندې نور ضلعو ته ورکړه من پسند خلکو ته تقسیم کړه نو موږ په دې باندې بھرپور احتجاج کو ا دې کسانو سره بلاړو ا دا نن آغاز لکینا ان شاء الله نیکسٹ فیس با موږ پېښور چی پیس کو ته ال ته احتجاج کو اخی نه بار اسلام آباد چې ڈی چوک ته بجو او ڈی چوک جو بھرپور احتجاج ان شاء الله کوئی ال ته وزیر اعظم هاوس مختمو احتجاج کو چور پر موږ دا مسله نه حل کړه.